اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قبیل قدر سمین و نصیرین، ایو دردناک معزل سیمو معاشری تا مسلمان و معاشری تا به عنوان یو مسلمان به عنوان قرآن منون که صدقی معاشری تا داغا معزل پیش ده، بلکه یو وایرس ده، یو کینسر ده، یو موزی مرض ده، اگه ده سود زن کسان زن دا مسلمان یای قرآن آمانی اهل بیت علیه مسلمان تسلیم بی پیغمبر کلمه بال بیلی او دی با وجود اغا سود کی مبتلا ده. نن غارم سود حوالی سر هم توستا قرآن مجید نا آیات پیش کام و هم دی حوالی سر روایات تا ذکر کام چه سود سور بدترین گناه ده. قرآن مجید سور آل عمران که آیات دی حوالی سر یا ایوها الذین آمنو لا تأكل ربا اضعافا مضاعفا واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي اعدت للكافرين. دغه ای کی واضح الفاظو کی ربا تا کی رغل دے چا کسان سزان تا مومنان نه ای قران دوی معنی کی ای لا تأكل ربا. ربا یعنی سود ما خورو، سود ما کاوی وڈر شوی اغور نا چا غور ما کفرانو د پاره شکړ دے جوڑ کرتے ہیں. دین علاوہ سورہ بقرہ کی بیا آیات دی حوالے سر چ الذین یاکلون الربا لا یقومون کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس. دا سود خور بیا وریز کی اماس نشی پسیدای مگر مغی طریقی سر چ شیطان دو بیا سدے مخبوط الحواس کڑے دے گویا یو مجنون یو لیوانا چاغت کوم حالات سر پسی گی دای دی حالات وی ویلی تذالک بیا انہم قالو انم البیع مثل ربا چونکہ دوی سود بوندی نمائی خیوا تجارات چا سودا تجارات تے تجارات سے تجارات تے دغی سزا بوندی پروردگار دوی تا چھوی دی دی چا دابو یتخبطه شیطان شیطان دوی دوی حواس پل کنٹرول کی خستی دی جنون حالات کی دا پسی گی فولائک اصحاب النار هم فیها خالدون دردناک عذاب دوی دا پارا تیار دی. دین علاوہ دا آیا وقت سوئی چا خداوند دی علم یا ایوہ الذین آمنوا تقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا کا مومنان یوی نو خدای نوڑا شوئی پر ایک دا ہوئی چا چو سمجھ چا پیسی پوتی دی اضافی چارجز اگا پر ایک دا ہوئی دا معاف کوئی اگا ان کنتم مؤمنین کا مومنان یوی فا ان لم تفعلو کشیری نمو اکڑا لدسی یعنی که سود نمو لوسنا ہو خسو جو سمو سود پیسی پوتی دی مثلا یو لاکھ روپے انی شل زر روپے دی سود سر کڑے ہو وڈر شا خدای نا معافی کاو تا مای ونا خلا خو کشیری بزید دی مصر ری سن نزخو مخو ایک لاکھ نی بیس ازار سود خلام فا اذنو بی حرب من اللہ و رسوله نبیا خدای و رسول سر جنگ تا تیار شا یعنی تا خدای سر و رسول سر بیا جنگ تا تیار شا. دغی ای نزول دا بعد پیغمبر دا مکی کم کمیشنر دے عامل دے اغتے لیٹر وکڑلو جوابی وکڑلو چا بنی مغیرہ یا بنی مغیرہ کبیلینا اگو تا وایا چا سود نا لوس وخلی تبا وکی کچیری نا وکڑلو نو جنگ تا تیار شا. بلکہ دخ کمیشنر تا پیغمبار دا کچھ دی سر تبا کہتا جانگ بکا مائی پر کہتا چونکہ دخ آئی کی واضح الفاظ سے فَأْذَنُوا بِحَرْبِ مِنَ اللَّهُ وَرَسُولِهِ پیغمبار سر و اللہ سر جنگ دتا ہے اور شاہ پیغمبار سر جنگ دتا ہے پیغمبار مقابلے کی تورہ دو بسلی دے پیغمبار ہم تورہ دو بسلی دے و اللہ مقابلے کی جانگ دا سے پروردگار ریز قیامات دا جہنم مور دا سے صدخور دا پارا تیار کردے سغاب دا غور کی سیز. پیغمبر نے روایت تے سے الا ان کل ربا فی الجاہلیہ موضوع تحت قدمی ہاتین و اول ربا اضعہ ربا العباس. جاہلیت عرب زمانے کی سے دکم سود کی دلو دو ایمو دوخ پونا لان دیتے ہیں و طولنا اول سود سے زخ پونا لنکا غدی مطرہ عباس ابن عبد المطلب سے چو سر سود پاتی دے اسلام نمخ کی موت اور اپنا غوطہ موف دے مائی روڑی. دا چو آئی او چو رویتون مو ذکر کرلے دوادری رویتون نور ہم چاگا دیر شدات سر دی پروردگار نو دعا دا کچھ خدایا سود نمو وسط دی.
ډیر افسوس دی چې زه سود ته یوه ګانډه ورسوم، کله انسان دا جایز دی کله داسې دی. د شپږمې مو زمانہ دی، بلغ ابو عبدالله عن رجل، یوه سړي په باره کې شپږمې هم ته دا خبره ورسېدله چې انه کان یاکل ربا، چې هغه به سود کولو، سود بې خوړلو. ویسمیه الربا، ونما بینکه خو سودا داسې حلال دی لکه مور شودې کس. فقال نشپگم اون تسکل دا خبر رسے دا سی سرے دا سودا کئی وغا دی سی دو موتا دا سی جائز لکی مور شو دی کسی شپگم مولاد کو سل این ام کنن یا اللہ تعالی من کچیر موخ واس شو تخصیلی تی مول لاس ورسی دو نو دو دور وقت مجرم دے سل اضربن اونو قہو زبی دی گردن ہوئے ہم گردن بے بدان تنین بلکم چونکہ تا مرتد دے دا منحرف دے سدا سود نه ای سدا حلال دی جایز دی مور شو دغه تا کدی ته مو لاس ورسه دی دی مات قاتل واجب دی. بیا روایت من اکل الربا ملا الله بطنه نارا بقدر ما اکل من، چوس سود وکړلو خدای به دی هغه شکم خېټه ور نه د جهنم ډکای سو څوره خوړلې د مغې سب سب دې خېټه ور نه د جهنم ټاکوي. یعنی دا یو حقیقت دی، څنګه جهنم ور بهر نه وي خو د انسان نه نه هغه ور څه کوم دی الاو لري بډکاو لري دغه سود خور خېټې جهنم ونه ډاکوي. یعنی خود نه نه خېټې نه دا ور پروردګار دغه بدترین ګنونه موسته یمحق الله الربا ويربي الصدقات، دغه یی کې خداوند عالم یی څه سود کې برکات نشته که برکات ته هغه صدقې کې ده. نو امام نشو سوال وکړو چې مولا مود کسو سود خورو د پیسې از جوتی وی جیدو تیا سود پی ودلتا یی څه سود کی صدقې هغه نشته ده، یعنی برکات نشته ده صدقې کې شته ده. نہ امام دور تک فقال ایو محق امحق من درهم ربا یمحق الدین، نہ دین وٹ نقصان بھی سود سوی چاغا سود چھ کئی ایدی دین ہر پاوی. ٹھیک دے دنیا ای تے ورسا بو کروڑ پتی بھی عرب پتی بھی دین لوڑا لو کچیر غوڑی و ان توبہ من کا غوڑی سے دغ سود نہ توبہ وکی مثلا ایس نہ کام سود نہ دسے ہونا کی گئے ذہب امال وفنا کرا چورے چا شئی نے سود کی رٹول کردی دی اب ٹول واپاس پھر کئی کلے سا واپاس پھر کئی چیم سا پہنے شو غریب شوالو لیزا سود خور سڑی دے پارا مال کی برکات نشتا وڑ نقصان دا سود دین بنی دین و سر آغا شو خراب شوالو ای دین بنیدو نو سر خراب شو ویلی سا سود خور سڑی علموز نہ کبلی کی رجائے نہ کبلی کی وٹول سود کی خصی ٹول غاسب دے حرام دے که آغا مثلا کرپیٹ دے کلی نیچه چه وینی نوی آغا طولا مال حرام کی رسی دا مال حرام چکم دے دی سر ای دین خراب شو کلی دین خراب شو دین وقت نقصان بیا بل نشتا دے که آس سیدا و کرورپتی عرپتی وینی نوی یو دواری ویتا نور هم دی حوالی سر ذکر کام شپیگا مولانا روایت در هم و ربا اشد و عند الله من سبعین زنیا کلها بیتاوت محرم کافی اصولی کافی شیو کتاب دے حدیث کتاب دے تہذیب دے دغو کتابو کے رغلی دے سکا چیرے یو سڑی یو سخور یو دیر ہم سود وکرو یو دیر ہم ایدی گنو شدید دے اویا وار زنان ہم شدید دے و اویا وار زنا بدکری اغای محرام و سارا یعنی اغن ایدی گنو بیا شدد زیاد داری سخت دے. مولا امیر المومنین یہ لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ آکل الربا و مؤکلہ و بایعہ و مشتری و کاتب و شاہدہ، پیغم علی علیہ السلام یہ پیغمبر چکا سنو لعنت کردے دے یو سود خور باندے یو سود ورکون کی باندے سود دینے والا لینے والا اردوں نے پیغمبر لعنت کردے دے او خریدنے والا بیچنے والا دینی لعنت کردے دے او چوک سا سود مسئلے کی مسئلہ گوہی کئی چیانا مسئلہ مودی تا یو لاکھ روپے ویر کی کاغذ کی موالی کلی او میاشتی با موتا یو لاکھ نیشل زر روپے رکی
او تو ستوا گوہی وکل او تیلا کغاز کی والی کل در چو سو تا والی کل بہو جدی خود سود نہ دیکھڑے اشک سو سنو سے گوہ نہ دیکھڑے خود چونکی سود خور تے گوہی وکڑلا چونکہ سود خور تے کغاز والی کلو لکھنے والا شاہدین گواہ دونوں پر اللہ کی لعنت سود کانے والا لینے والا دار دوا سکم دی دغ کی دی دینے والا و لینے والا اور دوا بوندی پیغمبر لعنت کر امیر المومنین یائی لذا داغ روایت سے کل انسان وکسی حتی داغ روایت اغن سنگین چا کچو کا سود کئی اغا خیٹا با ورن در جہنم دا کوی و یو امالا خودی اونا نکملی یو امال خو سودا وکا بیا چا موسین زیرات چا اغا پیدل مزال موکڑلو ادورا عمرے موکی زنا کسور مو لاس عمرے ہوکی بیس موکی نو سود حالات کی قدس عمرے وکی نکبلی گی کل لاس واریا شور خناک وکی نکبلی گی کسین کرو دا پاس دکاو بس اگر نکبلی گی چونکہ سود پا باری کی دا واضح روایت تے چا لم یقبل اللہ من عملی خدای دی امان لکبلی ولم یزل فی لعنت اللہ والملائکہ ما داما عندہ منو کی رد کشیر یوی پیسے برابر یو درہم برابر کشیر سودو سارا پوتی دے مثلا یو لکی شلزارو کی حتی یوار پیدے سارا سود ولوی لی پوتی نوی روایت سودو لعنتو کی دے خدای دے ملیکو پٹ دے مسلسل دا اللہ دے ملیکو دی بوندی لعنت پوری داغا دی سود والا یو دیر ہمو سارا دے مستدرک الوسائل داغا روایات ذکر کر رہے تھے آیا کفی نہ دے سمو دا روایات وورو و دا آئی وورو لگ دور رو باندی کی نی لگ خوف رو باندی کی نی سورہ ایمو تو سی معاشرے کے کسون بوی بچائی کینسر مریض دے وہ تا کرزان ہے ویر کہتے ہو تی سنا موتا اضافی چارجز موتا سدے گاٹا تو ویر کا تا یوری ٹرسٹ آف گاڈ خدای مانی باوالو کا تا یوری کرزا ویر کا صدقی کرزی کی تو بچ تو مشکلات سے سیخی کرنا سیخی کی یو غریب دے جوب نو کاری تا پیسی اسر نشتو سفر باندی روان دے بازار کلے بالکل کرزا خاتم شولا حالان کی یہ روایات تے صدقی نزیاد سواب دے کرزی دے صدقہ 10 درجی دے کرزا 18 درجی ترسی کی پس دا دوی رویتون نور آده تلویل هم پا کار داده سمون تو سی عمال رو بانده که انشاءاللہ یو کلیپ که با فقهی مسائل دی با اینی که مثلا کمو شیو که سود رچی و کمو شیو که سود نرچی چا شرائطی دی کمو وجهاتو بانده سود جوڑی گی اب انشاءاللہ یو کلیپ که ویو خدا دوار رویتون ذکر کام بس ختم کامی اذا ظهر الزنا والربا فی قریا اذنا فی حلاکی آسا کلی وکلی که زنا آمشی و سود آمشی خدای ملیکو تا عمر بیر کهی سوز در کلی باندی توسی مسلاتی ہوئی و توس تا اجازات تیس دا حلاک شی وکسو سو بعد ابریزی دی نا مال جداد کی غبرکات شتا نا پیسو کشتا نا روزگار کشتا چی وجی نا دی سود بازار گرم شویده اذا اکلت امتی ربا کانت از زلزلہ یا از زلزلہ والخصف مستدر کل وسائل کی دے سکالا سود زیاد شی نبیا اغا قوم کی ہم زلزلی وی ہم سدے زمین پٹنا زمکو چو دیدلو کی رسی و برحال دا روایات پا کور دے ملک والدار کی پیغمبر یای اربا 70 جزءً ایسر و مثل ین کے حرج الامہ فی بیت اللہ الحرام دا سود گناہانو سکم سٹیجز دی 70 دی دیو کہ آسان گناہی کم دی اگر داس انسان محرم سارا دسی دے لکا بدکلی و گناہ وکڑلا اب اس آندہ کفی نہ دے سمو لگوڑا شو خوف شی چیرا اس رب باندے زنا باندے محرم سارا ہر سڑائی ہوئی گو نلسی تو با کئی خدا دا وقت سا دور گناہ گار دے دا گناہ نشیوی دے اما دا تا روایتی چاگہ یو رکڑی دے تو دا گناہ 70 دفع وکڑا لویلی سا تا سود کڑے دے سود خوری تا دیو آجی نپا کار دے خبالی معاشری باندے رحم وکو ارسوی دے قرضے والا باب کلاوشی دیر غری بانو سر و دونہ کی دائشی و دا قرضا یو ری تاویر که یو ری خودین باوار وکا سیدی فیدی بیا کسا دا اگا بینگ آٹا روکا دا مثلا یو لکنی دور روکا دا ٹوٹل دیر سنگین گناہی دے نن پاتا تا نا لگی گی دا اگا ایوی درہم پاندی کم سزا ملے گی پروردگار نا دعا دا دے چا خدایا
سود گناہ نمو محفوظ وسطی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.